بیا چې کله نبی علیہ الصلات والسلام مدینی منورې ته هجرت کو نو دا بلال رضی الله تعالی و سرم لاړو دو سرم هجرت وکړو چې کله هجرت وکړو نبی علیہ الصلات والسلام په مسجد نبوی کې صحابه کرام راټول کړو داسې جرګه او مشوره وا وی مونږ کو خودل ته مسلمانان و زیات دي نو د مانزه ټیم ته مسلمانان څنګه خبرو چې تاسو مانزه ل راځي مشوره کو څه چل بکو دي خلکو ته مونږ څنګه اطلاع کو چې د مانزه ټیم دی راځي نو یو صحابي به مشوره وکړه وی د الله پاک پیغمبره داسې بکو کنه چې غنټي به بجاو ټلۍ به وو یو غنټي به بجاو یو ټلۍ به وو نو خلکو ته به پته لګي چې د مانزه ټیم دی نبی علیه الصلاة والسلام ورته وفرمایل وی نه دا خو د عیسایانو کار دی چې خپل عبادت لپاره په غنټۍ خلک راټولی نو مونږ خو د هغوی مشابهت نه کوو کنه نه دا کار نه کومه نو بل صحابي به کرای ورکړه وی د الله پاکه پیغمبره پخکر کې به پوکې وو او اواز به پکې کو پخکر کې به اواز کو نو دا اواز یو چې خلکو ته پته لګي چې د مانځه ټیم دی نو نبی علیه الصلاة والسلام فرمایل وی دا خو د یهودو کار دی نو زه به په مونځ کې د یهودو مشابهت اختیاروم به نه نه دا مې هم نه ده خوښه نو بل صحابي به کرای ورکړه وی د الله پاکه پیغمبره اور به بلو نو چې خلک لوګې ویني نو خلکو ته پته چې د مانځه ټیم دی نو خلک به مانځه ته راټولیږي نو نبی علیہ الصلات والسلام فرمایل وی د ور تعظیم خو مجوس کوي هغې د ور عبادت کوي نو دا خو بیا د هغې سره مشابهت دی دا مې هم نه دي خوښو بهرحال په آخر کې نبی علیہ الصلات والسلام فرمایل وی داسې به کو که نه چې د مانځه په ټیم کې به یو اواز کو او اواز به دا وي چې وایو به الصلاة جامعة د مانځه ټیم دی راځئ مانځه ته راجمع کیږئ په دې اتفاق راغی صحابه کرام کورونو ته لاړو په دې مشوره وشوله د شپې یو صحابي دی هغه خوب ویني عبد الله ابن زيد ابن عبد ربه عبد الله ابن زيد ابن عبد ربه دا یو صحابي دی دی د شپې خوب ویني د شپې خوب ویني نو وی په لاره روان یم مخې له یو سړی راغی هغه سره داسې ټلۍ په لاس کې ده زه ورته وایم چې دا ټلۍ په ما نه ده خرڅی هغه راته وایي په دې باندې څه کوي وی زه ورته وایم چې مونږ به په ځان له مانځه په ټایم کې دا وښو خلک به مانځه له راځي وی هغه راته وایي چې دا پرېږده وا زه درته څه الفاظ ښیمه دا وایي او خلک به مانځه له راځي وی ما ورته وایي چې څه الفاظ دي وی هغه راته وایي چې د مانځه ټایم شي نو دا اعلان کوه چې الله اکبر الله اکبر الله اکبر الله اکبر اشهد ان لا اله الا الله اشهد ان لا اله الا الله اشهد ان محمد رسول الله اشهد ان محمد رسول الله حي على الصلاه حي على الصلاة راشي مانزتا راشي مانزتا حي على الفلا كاميابي تراشي كاميابي تراشي الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله ودا مبارك الفاظ راتو خول مبارك الفاظ سري چه ماني دي رخ کولي دکنا شروع ده سنه کیگی الله أكبر الله أكبر زما الله دير لوي ده دير لوي ده دير لوي ده زما رب دير لوي ده ودا الفاظ راتو خودن وی چې سترګې مې اوغړې دي سار کنه وی جمعات ته مې رامنډه کړه رامنډه کړه نبی علیه الصلاة والسلام له رالم وی د الله پاکه پیغمبره بېګا مې خوب لیدلی دی وی چې څنګه خوب دي لیدلی دی وی نبی علیه الصلاة والسلام ته مې هغه الفاظ وویل د بانګ دا کوم الفاظ چې دا مې نبی علیه الصلاة والسلام ته وفرمایله وی نبی علیه الصلاة والسلام وویل چې هلکه بلال راوغواړئ ما خواله بلال ته اواز وکئ وی بلال رضی الله تعالی عنه راغی نو نبی علیہ السلام دی صحابی ته وی کوم صحابی چې خوب لیدلی وای د دې بلال اواز هم ښایسته دی او اواز هم تیز دی نو ته دته د الفاظ ووایا او دې به بیا ووایي نو دې صحابي بلال رضی الله تعالی عنه هغه الفاظ وویل او بلال رضی الله تعالی عنه پاسید په چغې اذان وکړو نو په دین اسلام کې لومبه اذان چا کړی دی بلال رضی الله چا کړی دی اے په مخ کې نور دینونو کې د اذان نه وخا دا په دین اسلام کې دی صرف د اذان زمونږ په دین کې دی او لومبه دا بلال رضی الله تعالی عنہ کړی دی نو بلال رضی الله تعالی عنہ چې اذان وکړو کنه نو عمر رضی الله تعالی عنہ په کور کې واورید نو روایت کې راځي وی په عمر رضی الله تعالی عنہ چې صادر شاته راخل شو جمعه ته رامن دیوالی نو چې مسجد نبوي ته راغی وی دا الله پاک پیغمبر دا الفاظ درته چا ویلیو وی دا خو پلان کې صحابي په خوب کې دی وی قسم په الله بیگم ما الفاظ دا په خوب کې اوریدلی دی ما تم په خوب کې د الفاظ ویلی شوې دي بیا حتی در دې پورې وی سوار له صحابه کرامو په دغه شپه دا خوب لیدل سوار له صحابه کرامو او دا اذان پکې اورېدل خو ګوره دا خوب پکې بلال رضی الله عنه نو لیدل په دې کې حکمت دا کو دلی دی خو خلک به چې د خوب لیدل د جزکه د ته وی چې وایا
د خو نو لیدله خو نبی صلی الله علیه وسلم وویل بلال رو غواړی چې هغه د اذان وکړي. بیا به بلال رضی الله تعالی عنه اذان کو بانګ به وي او نبی صلی الله علیه وسلم به ډیر خوشحالي ده. حدیث مبارک کې راځي وی بلال رضی الله تعالی عنه چې اذان شروع کو کنه او دې ځل براغه اشهد ان محمد رسول الله وی دې ځل چې براغه کنه نو نبی علیہ السلام به داسې ناستو نو دې بلال رضی الله عنه په دې اوستر کې داسې نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته پچا پکتل او چې کله ود په دې بانک ډیر خوښ شو کنه نو نبی علیہ الصلوۃ والسلام به داسې ناستو هغه ته چې بخ بخ یا بلال وا وا یا بلال الله ډیر خوله وکړه کنه نبی علیہ السلام به راست او ایدو په دې اذان کې داسې خوږ आवाज را پرې خوړو وی نبی علیہ السلام ورته چې بخ بخ یا بلال لکه موږ وایو چې وا وا یا بلال نو دغه اذان کو او دغه صحابي ویل وی چې کله دا اذان راته دغه سړی په خوب کې خو کنه ایما ته وی چې دا د اذان په ټیم کې وایي او چې کله خلک مانځل را ټول شي کنه نبی راته اقامت خو چې دا داسې وایي اقامت راته خوړو. بیا په ټول ژوند کې د نبی علیہ الصلوۃ والسلام اذان چا کړی دی؟ بلال رضی الله تعالی عنہ. روایت کې راځي وی نبی علیہ الصلوۃ والسلام به کور وو نو بلال رضی الله عنہ به اذان وکړو چې د مانځه ټیم به پوره شو کنه الله چې د اذان ټیم به پوره شو وی دا بلال رضی الله عنہ به د نبی علیہ السلام دروازې له لاړو وی به توی الصلاۃ یا رسول الله الصلاۃ یا رسول الله د الله پاک پیغمبر د مانځه ټیم پوره دی. نبی علیہ السلام به ووته وی یزل نبی علیہ السلام دنه غوخه خوړله پوټه پلاس کې نیمه خوړلې او نیم پاتې و وی بلال زه هم یو ځل आवाज کو اسولا یا رسول الله د الله پاک پیغمبر د مانځه ټیم دی. نبی علیہ السلام هغه پوټي باندې لګاو وی په دویم ځل आवाज کو وی په دریم ځل چې आवाज کو نبی علیہ السلام هغه پوټه کې خو دې بار تر وته خندا شو وی تریبت یدا تریبت جبینو کا یا روایت کرا زی تریبت جبینو تندې په خورو کې ککړ شپ خوراک دی پور کړم بلال د نبی علیہ السلام خوش طبيعتي و خندلی و سره بلال په خوراک دی پونه کړم هغه پټې دی رحم په نیمه کې پاتې کو. نبی علیہ الصلوۃ والسلام سره ډیر زیات مینه لرله ډیر زیات مینه لرله یوازې په هزار کې نه په سفر کې به هم بلال زه اذان کوم.